د دې وجه نه را دې ګلونو ووري سرور کونیل جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تصحاب او سنگت ران کتل دی د سرور کونیل جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دربار تا صحابی راضی سیدنا ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ عرض کی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ عقید جہان تارس کی یا رسول اللہ زما موردا زما ابیدا یو درخواست میں روڑ دے سروارے کون تارس کی زما یو موردا چیز کور تلاڑ شما اول را لسزا را کئی ما وہی میں تکوی میں دیر تکلیف را کئی خو محبوب آغا میں دیر نخا پا کئی غوا حل بیادش پہ ٹولش پہ پوچھ گوئی کئی تاسو پاسی خبر کئی ستاسو پا ذات اٹیک کئی نو دا اللہ پیغمبر ضعیف دا او دے پخپل مور دیر زیاد مینو ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ چې دی د پخپل مور ډیر زیات مینو تر دې پورې چې عقائد جهان دربار ته اوردی کجوري راغلی وی نو عقائد جهان فرمایل له صحابو له لګي لګي دانی ور کوي نو ته هغه خو د غربتو نو صحابو کجوري خوړو ابو هريره په لاس کې نیولې وی نو د عقائد جهان تن تپوسو کہ صحابی تھی تپوسو کہ ابو هريره بچت کے ہو کجور دی وی خورہ کنا پدی کے سب بچت کے نہ ابو هريره وتی ما پچن کے بغیر د مور نہ روٹی نہ خوڑلی سبحان اللہ ما بغیر د مور نہ زان لا خوراک نہ دے کھڑے دا دو کجوری دی نا بکور توڑم یو کجوری بہ مور خریو یو بز خرم د مور نہ بغیر خوراک نہ کوما زمون نہ بغیر روٹی نخرم او دا حضور پہ دربار کے بیوی یا اللہ سوک چھ ما تو زمان مور تا دعا کش یا اللہ ابو هريره مورو بخی یا اللہ تاغ خلقو بخی دمرا دے پا دیخ پلی مور مینو نو دا دو کونو سردارا ہر اشپا میں وی او دین اسلام املانا دے قبول کرے او دیر استغی سپوری وی یا رسول اللہ سچلک مد مدینی منوری جانان فرمائل ابو هريره داستا استاد امور مسئلہ دا زپدی کس خبر نشم کولے ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ درخواست کئی یا رسول اللہ رما دمور د پار الہ العالمین تلا سن پور تکا زما دا ایمان دے چی دا اللہ دا نبی سوال نرد کیگی سرور کونے دا مدینی منوری جان اللہ سن پور تک یا اللہ دا ابو هريره دڑ غخت نیو کا حضور مبارک دعا تلاس وچت کرو ابو هريره غلے غنتی پاسی دے دا حضور مبارک دا دی خوانا دا سی لانا چی بار تا شو پا مند شو دا جماعتنا ابو هريره نو خود نه کارو کو تو خود یو سیکنډ هم د عقائد جهان نه خو دې دلې او نن د سروري کو نن د دربار نه پاتې دي کور ته ځي ولې په منډه منډه روانې وې پرېمې دې یار لاسونه اوچت کړي دي زه ګورم چې زه به مخکې رسم که د حضور دعا به مخکې رسی زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد
سروری د دربار نار عالم د مدینی منوری د جانان د دربار نار عالم د لارې ور بندو کلب چې د لارې ور بندو نو ما به وې زما په کور کې زما مور ته د پردي ضرورت ته ور ځان پسې بند کړې دی وش دروازه بند وا ز دروازې سره ناستو ما زمون د دروازې خوا ته غسل خانه وا ما په هغې غسل خانه کې د لمبا او آزورې د چې څوک لامبي وچ لگا لا د تیری دلا مور می دروازه لری کا وختی لالواند دی کم سی پوگو بان پرتی دی داغی نو پا بین دلی راتے وی ابو حر رد یار ندی لگے شما دا محمد رسول اللہ ندی شما بچیا مالم بلی دی او پاک کپڑی میں چولی دی او ما دا لاس دا اونی سما دا سروری کونین دربار تا بوزا رحمان بابا فرمائی دا سیدو سے دو یاران بچالی دلی نوی چھ بیو و تخیری قبل دعا کا